Assalamu alaikum dear students. Today we will talk about PTC media composition lecture 6. PTC mean plant tissue culture media composition. Che plant tissue culture medium the media che kamamunga jodao aga dasa sana jodao dagi major constituents adi. No plant tissue culture media should generally contain some or all of the following constituents. First number de macronutrients. No macronutrients aga nutrients vi che aga zamsara pa large amount ki body ta pakar vi ta macronutrients velegi gi micronutrients aga nutrients vi che aga body ta pa small quantity ki aga required vi no macronutrients ki razi nitrogen phosphorus potassium calcium iron and magnesium nitrogen sakar kai che da media ki chikam de aga zaruri vi zage che pa media ki humga plant culture ko ठीक शो नो द कल्चरिंग द पार ऑफ वली नाइट्रोजन जो जका छी नाइट्रोजन छी कम देगा प्लांट ग्रोथ रेट छी देगा इन्फ्लुएंस कई द प्लांट न्यूक्लिक एसिड पार्ट ते द प्रोटीन पार्ट ते अमीनो एसिड द क्लोरोफिल पार्ट ते अमीनो एसिड्स पार्ट ते और द हार्मोन्स छी कम दे दा समसरा यो पार्ट ते यो मेजर कंस्टिट्यूएंट ते जिदा पके मौजूद दे नो जका नाइट्रोजन छी कम दे दा द मीडिया के जरूरी भी छिदा मौजूद वे फास्फोरस نو فاسفورس چکم دے دا پا میرسٹیمیٹک اور فاسٹ گروئنگ ٹیشوز کے زیادہ موجود بھی ایزینشیل ان فوٹوسینتھسس اینڈ ریسپیریشن پوٹاشیم سیل ڈویژن دا پارا نیسیسری بھی اور میرسٹیمیٹک ٹیشو فارمیشن دا پارا ضروری بھی نیسیسری بھی کیلشیم دا سیل وال فارمیشن کئی اور روٹ اور دا لیف ڈیولپمنٹ چکن دے گا ہم کیلشیم پائے کی پارٹ تے رول دے پارٹیسپیٹ translocation of sugar amino acid and oxalic acid formation chikam de kamchi the plant your toxin material de oxaloacetic acid zyadatar tomato seeds ki kamchi seeds bhi zyadatar seeds ki da maujood bhi especially tomatoes pai ke oxaloacid chikam de ga oxalic acid chikam de ga seva bhi oxalates for the generally vele ki ge no da oxalates chikam di da zamsara jodai خو زیادہ تر دا زمسر دا شکر و دا امینو ایسڈ ٹرانسلوکیشن کئی داغے کی پارٹیسپیشن کے حصہ خلی نوزکہ کیلشیم چکم دے دا ہم زمسرا یو ضروری کنسٹیچوینٹ دے آئرن ریسپریشن کلوروفل سنتھسس اور فوٹوسنتھسس کے میجر رول لے میگنیشیم فوٹوسنتھیٹک اینڈ ریسپریشن سسٹم کے انوالو دے زکہ چے دا کلوروفل چکم سٹرکچر دے نو پا سینٹر کے زمسرا میگنیشیم چے دے دا موجود دے اوغے نہ گر چا پیرا بیا پائرول رنگز اٹیچ دی بل جی کم دے دا زمسرا ایکٹیو ان اپٹیک آف فاسفیٹ اینڈ ٹرانسلوکیشن آف فاسفیٹ اینڈ او بل جی کم دے زمسرا دا فاسفیٹ کے داغی اپٹیکنگ کئی ٹھیک شو کم چیز زمسرا داغ کی گی دا آئن ایکسچینج کی گی نو زیادہ تر میگنیشیم جی کم دے اگر فاسفیٹ بانے ایکسچینج کی گی نو آگے اپٹیکنگ کئی او بل فاسفیٹ او دا سٹارچ کم دے داغی ٹرانسلوکیشن ہوم کئی سٹارچ کم دی دا پلانٹ اسٹوریج مٹیریلس دی جنرلی پولیسیکرائڈس دی سیکنڈ نمبر از مائکرو نیوٹرینٹس نو پا مائکرو نیوٹرینٹس ما سنگ تاس تو چی مائکرو نیوٹرینٹس آگا نیوٹرینٹس وی چی آگا باڈی تا پا سمال کوانٹیٹی کی ریکوائرڈ وی نوس مائکرو نیوٹرینٹس کی بسس وی سلفر مینگنیز مولیبڈینم زنک بوران اینڈ کاپر سلفر چکم دے دا نوڈیولز فارمیشن کئی اور کلوروفل سنتھسس کئی سٹرکچرل کمپوننٹ دا امینو ایسڈ او انزائم چکم دی امینو ایسڈ دو انزائم دی میتھیونین او سوری سیرین تک سیرین میتھیونین اینڈ سیرین سوری آئی جسٹ فار گاٹ دو امینو ایسڈس دی آئی تھنک یو سسٹین دے اور یو بل یو دے میتھیونین دے سدے آئی جسٹ فار گاٹن سوری دے ٹائم کی زما دماغ نہ رکھا لیجیے ابل کم ہو دے یو ہو سسٹین دے ہو چدا ابل میتھیونین دے کس دے نو دو زمسرا امینو ایسڈس دی چاغا سلفر کنٹیننگ امینو ایسڈ دی سیرین آئی تھنک سوری بات کی برتا ہوا ایم ٹھیک شو اس زما بالکل دماغ نہ رکھا لی اور نوڈیولس فارمیشن چکم دے دا گئی نوڈیولس بتا سو کترے ہوئے زیادہ تر لیگیومنس پلانٹ روٹس چکمی اگی دا پاس باندھے دس سویلنگ شانت کی موجودی چھپائی کے دن بیکٹیریا اسپیشلی رائزوبیم بیکٹیریا چدا غلط ریزائڈ کی گی اور داغے دا وجہ آگا سویلنگ پروڈیوس آگے تو نوڈیولس ویلے کی گی جنرلی ٹھیک تھا نوڈیولس چکم دی دا بیا زم سر نائٹروجن فکسیشن گئی
نو سلفر چې کوم دی دا د نوډیولس فارمیشن کې او د کلوروفیل سنتسس چې کوم دی دا هم کوي. سټرکچرل د امینو اسیډ سټرکچر کوم دی دوه امینو اسیډس دي آؤٹ آف 21 دي که 20 امینو اسیډ کې ٹو امینو ایسڈس چکم دی اگا سلفر کنٹیننگ امینو ایسڈ دی آئی تھنک میتھیونین اینڈ سسٹین کا سیرین دی دو کیو دے بس سوری آئی جسٹ فار گوٹن مینگنیز نو مینگنیز چکم دے دا دا انزائم ریگولیشن کئی مطلب انزائم چکم دے اگا مینٹین ساتی اور گروتھ ہارمونس چی دی داغے ہوم پائی داغے یو پارٹ دے فوٹوسینتھسس اور ریسپریشن چکم دے دا ہوم اسسٹ کئی مولیبڈینم مولیبڈینم چکم دے دا زیادہ ترمنگا ایز اے کو انزائم اخلو یا ایز اے انزائم ایکٹیویٹر اخلو نو دا زموږ سره څه کوي انزائم ریڈکشن کوي نائٹریٹ نه امونیا ته مطلب نائٹریٹ کنورٹ کوي ریڈیوس کوي امونیا ته او بل انارګینک فاسفیٹ چې کم دی هغه ارګینک فارم ته کنورٹ کوي لکه زموږ سره فاسفیٹ دی پی او فور دی نو دا ارګینک فاسفورس فارم ته چې کم دی دا کنورٹ کوي فاسفورک ایسڈ وغیرہ ته زنک زنک چې کوم دی دا زموږ سره گروتھ هارمون دی گروتھ هارمون پروڈکشن کوي او د کلوروفیل او ریسپایریشن او کاربوهایډریټ سنتسس من ګلوکوز اینڈ سیلولو سٹارچ وغیرہ د دې سنتسس چې کوم دی پای کې ایکټیو وي بوران بوران چې دی دا گروتھ هارمون پروڈیوس کوي او کلوروفیل او ریسپیریشن او کاربوهایډریټ سنتسس هم کوي زیات تر د انارګینک کنسټیچوینټس چې کوم دی یا مایکرو نیوټریئنټس چې کوم دی نو دې زموږ سره زیات تر ایز اے کو انزایم کار ور کوي ٹھیک شو کاپر نو کاپر فوٹو سنتھیٹک اینڈ انسپریشن سسٹم کئی اور کلوروفیل سنتھسس کی اور ایز اے کیٹلسٹ چکم دے دا ہم زم سرپ بایولوجیکل ریئیکشنس کی یوز کی گئی تھرڈ نمبر تھی آرگینک کمپاؤنڈس نو آرگینک کمپاؤنڈس کی راضی کاربن سورسز لکا وس میڈیا کی بمنگا آغا سورس مچی چی آغا منگلا کاربن نہ کہی زکہ چمخو کاربن ڈائی آکسائڈ ہو آغا دا ایئر نہ نہ خلی ٹک دا چی آغا فکس کئی نو کاربن سورسز چکم دی آغا سکروز وی یا جنرلی گلوکوز فرکٹوز چکم دی دا ہم منگا آغی تورا چون دا آغال تا بریک ڈاؤن ان کی گی نو کاربن چکم دی آغا تی دی خلی اور آغا کاربن چکم دی بیا دا کم کیرس فارمیشن چکی گی پائی کے یوز کی گی یوٹیلائز کی گی وٹامنس نو ایڈینین چکم دی دا زم سے دار این اے اور ڈی این اے یو پارٹ تھے نائٹروجینس بیس تھے ٹھیک شو ہو وٹامن دے چونکہ انوسیٹول دے نو انوسیٹول چکم دی دا دا بی کمپلیکسز یو پارٹ تھے اور دا زم سے صحیح ان فاسفیٹ فارم کے دا اسی کی پسل ممبرین کے پارگینلیز کے دا گروتھ دا پارا ایزینشیل نے دے ہو بینیفیشیل دے تھائمین دے نو تھائمین چکم دی دا زم سرا سیٹرک ایسڈ سائیکل کے یا آکسیلیٹ سائیکل ورتا ہم ملے کی گی تھائمین چکم دے پائی کے دا کو انزائم کار ور گئی نیکسٹ از آرگینک ایسڈ نو سیٹرک ایسڈ دا اسکاربک ایسڈ سر استعمالی کے ایز اے اینٹی آکسیڈنٹ اور پکرپ سائیکل کے دا ہم استعمالی گے فینولک کمپاؤنڈ نو فلورو گلوکینول چکم دے دا زموں سرا شوٹنگ روٹنگ آف شوٹنگ سیکشن کئی مطلب دا شوٹ نے چکم روٹنگ راضی داغی روٹنگ چکم دے دا داغی اسٹیمولیشن کئی چارکول نو چارکول زموں سرا ایز اے ڈی ٹاکسیفائنگ ایجنٹ یوز کی گئی چکم ٹاکزن اگر پلانٹ پروڈیوس کی اگر پلانٹ لیڈ پروڈیوس کی یا پاگا میڈیم کی پروڈیوس کی گئی نو دا غم سرا چارکول سے کہ اگر ڈی ٹاکسیفائی کئی فورتھ نمبر از گروتھ ریگولیٹرس نو گروتھ ریگولیٹر جنریزم سرا گروتھ ہارمونس دی لکا آکسین شو سائٹوکائن ایبسیسک ایسڈ گیبرلین او دا دی ٹکتا نو آکسین سچر کے کیلس فارمیشن کئی او روٹنگ گئی او زموږ سره ایڈنٹیو ایمبریوجینیسس فارمیشن چې کوم دی داغه انډکشن هم کوي سایټوکاینینز دی نو دا د ایڈوانټیشیس شوټ فارمیشن کوي ابسیسک ایسیډ دا زموږ سره جنرلی گروتھ انهیبیټر دی خو نارمل ډیولپمنټ آف ایمبریو د پاره داسې ضروری وي خو زایګوټیک او ایڈوانټیشیس روټ چې کوم دی دا هم داغه نارمل ډیولپ کوي داغه د پاره انیبل وي جنرلی دا زموږ سره گروتھ انهیبیټر دی گروتھ سٹاپ کوي گیبرلین نو گیبرلین چکم دی دا دا کیلس گروتھ انہانس کئی او ڈوارف پلانٹلیٹس چکمی داغے ایلونگیشن کئی ڈوارف پلانٹلیٹس آگے چپائی کی اگر چپ چکمی مطلب دا نارمل ہائٹ نے چکم دے اگر سم سرا ڈیر زیاد لوور وی جین ایکسپریشن پہ قسم نہیں شوے دا ٹالنگ نو داغا ڈوارف پلانٹلیٹس چکم دی داغے ایلونگیشن کئی ففتھ نمبر جیلنگ ایجنٹس تھی نو جیلنگ ایچڈس چکم دی آغاز کا یوز کی گی چی دا سالڈ میڈیم دے نو آغاز ہم سر سیمی سالڈ شی یا کہ لیکوڈ وی نو آغاز سالڈ شی نو دا میڈیم دا سیمی سالڈ مینٹین ساتول دا پارم گا بدی کہ جیلنگ ایجنٹس اچو او جیلنگ ایجنٹس چکم دی دا زم سر ڈیر ان نمبر دی ایگر شو ایگروس شو یا گیلن گم شو ہو جنرلی چی کم زیادہ تر یوز کی گی نو آغا اگر دے ٹھیک شو او اگر چکم دے دا زم سرا پولیسی کرائٹس سی ویڈس نے چکم دے اگست تلے شوے دے اور دا زم سرا میڈیم چکم دے گا سیمی سالڈ ساتھی ٹھیک شو بل چکم دے اگر منگا زکا یوز کہوں
چې دا چې کوم دغه دی نیوټرنس چې موجود دي نو داغه نیوټرنس ځان ته نه راکاږي ټیک شو. نو ځکه موږ اګر چې کوم دی هغه زیات او نه پلانټ مټیریل چې کوم دی دا اګر خوري نو په دې وجه باندې دا زموږ سره ایز اے جیننګ ایجنټ یوز کیږي په میډیا کې سیمی سالڈ ساتلو لپاره ٹھیک شو. دا ټول زموږ سره میجر کنسٹیچوئنٹس دي چې په پی ٹی سی میڈیا چې کله جوړیږي نو دا هغې کې به دا ریکوائرڈ وي او د دې خاص کر کنسنٹریشن راغستې کیږي او هغه کنسنٹریشن چې کوم دی د هغې نه میڈیا چې دا هغه فارم کوي ٹھیک شو. او بیا هغې ته الله چې کوم دی ایکس پلانٹ انٹروڈیوس کوي او هلته بیا د هغې کلچرنگ کیږي ٹھیک شو. اینی کوشچن یو مے آسک. تھینک یو.